بسم الله الرحمن الرحيم من الذين دعا كساننا هادو چيوديان دي يحرفون الكلمة بدلي كلمو لرا عن مواضعي دزاين خپلنا ويقولون واي سمعنا وورد منغا واسينا ونا پرماني کو منغا واسمع واورا غیر مسمع ندیوی اورا ولشوی تا خبره یعنی طول عمر دی بد خبری اوری یا واسمع واورا غیر مسمع ندی اورا ولشوی تا یعنی کونشی خیری دی یا واسمع واورا غیر مسمعین ندیوی قبول شوی ستا خبره یعنی ستا خبره نمنو منل شوی ندا یا بلا مانا واسمع واورا مرشی اماتک اللہ لئن المیت لا یسمع وی خدای دی مرکا زکا چی مڑی ناوری واسمع واورا غیر مسمع ندیوی اورا ولی شوی تا خبره وراعنا او لفظ راعنا لیم بألسنتهم تاوون کی دی جب اخبرولا وطانا فی الدین او بدنام لگول پا دین بانده الزام لگول پا دین بانده ولو انهم او کچرته دی قالو ویلیو دی سمعنا واورید منگا واطعنا و تابداری کو منگا واسمع واورز من خبره وانظرنا لحاظو کزمنگا لکان خیر اللهم خامخا بہتر بودا دی لرا و اقوام او برابر بواد شریعت سرا ولكن لعنهم الله لیکن لعنت کرے پا دیبانی اللہ بکبرهم پا سبب دا کفر دا دی فلا یؤمنون نو ایمان نروڑی الا قلیلا مگر لگا یا ایو الذین اوتوا الكتاب اے اگسانو چی در کڑشوی تاستا کتاب آمینو ایمان روڑی بما پا غصبانی نزلنا چی نازل کردی دی منگا مصدقا تصدیق کون کی دی لما دا پارد آغسا محکم چی دی تاثرا من قبل مخی دینا نتم سادا چی اموار بشی وجوان محنا فنردها واپس بکو دی لرا علا ادبارها پشاگانو باندے او نلعنهم یا لعنت بوکو بدی باندے کما لعنا اصحاب السبتی لکه څنګه چې لعنت کړو مونږه په خالی والو باندې وکانا امر الله مفعولا او د فیصله د الله پوره کړی شوی ان الله یقینا الله لا یغفر نما کوي ان یشرک به دا چې شرک شي د الله سره ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء او ماب کئی ما سوا د دینا نور گناہونا چالر چو غاڑی ومن یشرک باللہ او چاچی شرکو کا اللہ سرا فقد افترا تاکی سر جوڑی کا اسمن عظیما گناہ لویا